تازه خو ډیر بد خبر. عارف وزیر چیرته خخوی او جنازی مراسم وی چیرته کیږي او پښتون ژغورنه سوای درنو لیدونکو السلام علیکم وخت مو په خیر. وزیر نور له مون سره نشته او خپل روحي حق ته سپاره. لیدونکو په حق حتما دعا وکړئ. د پښتون ژغورنې غورځنګ پی ټی ایم فعال عارف وزیر په روغتون کې ژوند لاس ورکړو. د هغه د سر عملیات یعنی اپریشن روان و په دغه مهال یې سا ورکړه. د پی ټی ایم سنای اجاز او عبدالله ننګیال بیچنی وی او وی ډی وی سره په خبرو کې پخلی وکړو چې د عارف وزیر د سر عملیات د اسلام آباد په پیمز روغتون کې روان و او په دغه مهال هغه ژوند لاس ورکړو. په عارف وزیر پرون د جمعې په ورځ د جنوبي وزیرستان په مرکز واڼه کې وسلوال برید شوی او هغه پکې سخت ټپي شوی و. د ټپي کېدو سمدست وروسته د واڼه روغتون ته وړل شوی ده. بیا ډیری اسماعیل خان او بیا د شپې ډیری اسماعیل خان اسلام آباد پیمز روغتون ته منتقل کړی شوی و. سنای جاز وویل د پی ټی ایم مشران او ګڼغړي په پیمز روغتون کې دي. د راتلونکي تګلارې په اړه به مشوره کوي. تر اوسه معلومه نه ده چې جنازه یې چیرته کیږي، خو د مړي خښول به یې په پلرنۍ هیدره کې وشي. د عارف وزیر او پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ او قامي اسمبلۍ غړی علي وزیر تروزوی ده. علي وزیر تېره شپه په یو پیغام کې په خپلو پلویانو غږ کړی و چې هغه دې پر امن پاتې شي. هغه ویلي و دوی قرباني ورکوي او ورکوي یې، خو د خپل سوچ او فکر نه به شاته نشي. د پښتون ژغورنې غورځنګ پر مخکښ عارف وزیر چې د علي وزیر د تره اکا زوی دی د پاکستان پلوه طالبانو برید کړی چې پاکستاني استخبارات یې ګوډ طالبان بولي. د پاکستانی ملیشو ګوډ طالبان له اړخه تر اوسه کوم غبرګون نه دی راڅرګند شوی. البته تر دې وړاندې پاکستانی استخباراتو پر عارف وزیر باندې تور پورې کړی و چې د پاکستان دښمنۍ ته املا تړلې او په لویه کې د پاکستان ریاست نه مني. تر دې وړاندې هم اټکل دا و چې پر عارف وزیر به برید کیږي. هغه ته یې د پی ټی ایم مشرانو د احتیاط کولو هم ویلي و، خو نوموړی په دې عقیده و چې د پښتون ژغورنې په لار کې مرګ ته تیار دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ یوې مشرې وړانګې لوڼې وویل چې دا برید د ګوډ طالبانو یعنې طالبانو له لورې شوی و. ګوډ طالبان هغه ډله ده چې په قبایلي سیمه کې د پاکستاني ملیشو دنده لري او په مکمل ډول یې پاکستان استخبارات اکمال او استعمال کوي. پر عارف وزیر دغه برید په پښتونخوا، افغانستان او د نړۍ په ګوډ ګوډ کې د پښتنو سخت غبرګونونه راپارولې دي. درنو لیدونکو، د عارف وزیر په حق بیا هم دعا وکړئ. د روژې مبارک میاشته که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډیر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارمه.